دا د بیهقي په نوم د کتاب پلورونکو هغه پخوانی مارکیټ دی چې له شاوخوا 15 لسیزو راهیسې د مزار شریف ښار د کتابونو د پیر او پلور مهم مرکز ګڼل کېده. دا مارکیټ چې هره ورځ به لسګونه کتاب پلورونکي، زده کوونکي، لیکوالان او د مطالعې مینوال ورټولېدل، خو اوس د مزار شریف ښاروالۍ د ماسټر پلان له مخې نړول شوی دی. د بلخ د اطلاعاتو او کلتور ریاست وایي د دغه پخواني مارکیټ ودانۍ د وخت په تېرېدو زیانمنه شوې او په وینا یې په همدې ځای کې به د کتاب پلورونکو لپاره یو معیاري مارکیټ جوړ او تر بشپړېدو وروسته به بیرته د کتاب پلورونکو په واک کې ورکړل شي. انشاءالله کوشش خدا روان دی چې نمایله کوشش دا کیږي چې د روضې شریفې نما ته ورته وي، خو بالاخره د مزار شریف یا د افغانستان د فرهنګ سره سم ډیزاین به ورکول کیږي، مارکیټ به جوړیږي. بیا دوه احتمال دي. اول خو کوشش دا دی چې ټول مارکیټ همدغه فرهنګي فعالیت ولري، د کتابونو د قرطاسیه بابو د داسې فرهنګي شیانو خرید و فروش په دا مارکیټ کې وسي، او که احیانا هغه ټول مارکیټ ورته مشخص نسی نو یو یا دوه خو مجهز مارکیټونه سره د کتاب بیهقي د کتابخانې هغه به بیل یو دکان مشخص وي د بیهقي کتابونو د پلور او پلورنځۍ دپاره. له دې پرېکړې سره هم مهاله کتاب پلورونکي د نوي مارکیټ د ژر جوړېدو هرکلی کوي، خو وایي تر هغه وخته دې ورته د کتابونو د پلور لپاره مناسب ځای برابر شي. د دوی په وینا د کتابونو د پیر او پلور لپاره د مناسب ځای نشتوالی یې کاروبار زیانمنوي او په ټولنه کې د مطالعې فرهنګ د پیکه کېدو لامل ګرځي. که باید همین جایگاه فرهنگی، همین نماد فرهنگی با امو هویت، با امو نام نشان حفظ شود، اما با حفظ اونم یک دو منزل بین امیر اهل نشر و پخش و کتاب فروش ها و کسایی که همین فرهنگ اسلامی را، فرهنگ ملی را و همین بخش نوشتاری را، آثار نویسنده های کشور را در زبان های مختلف افغانستان برای مردم پخش میکنه، باید حفظ شود. 30 سال است که زمین منطقه کتاب فروشی اغرفرد داشتیم از طریق ابداع فرهنگ. خواست ما اینمی است که حال خوب چاپه کردن که بچه علمان چاپه کردن رو ما نمیخونیم دیگه، باید خواست برای ما اول تا چاپه شدنش دم روی ما رو بانن. د کتاب یو شمېر مینوال بیا باور لري چې د کتاب بازارونه یوازې د سوداګرۍ ځایونه نه دي، بلکې د مطالعې او فرهنګي ودې مهم مرکزونه هم بلل کیږي. دوی له حکومت او سوداګرو غواړي چې د کتابتونونو، کتاب پلورنځیو او د کتاب د چاپ او خپرولو په برخه کې لا ډیره پانګونه وکړي څو د مطالعې فرهنګ پیاوړی شي. کتاب فروشی را یک قسم رها نکنند. یعنی تنها از دولت خواهش ما این نیست، خواهش ما از دولت مردا است، از کسایی که مثلا تجارت میکنن، از کسایی که میخوان سرمایه گذاری بکنن، یک مقدار از پیسهشون باور بکنین در زکات جدا نکنن، بیاین مثلا کتاب مصرف بکنن. این به نظر من ارزش مادیشان بالاتر است، ارزش معنویشان بالاتر است، مفادش تنها برای یک شخص بر کل جامعه میرسه. ما میخوایم که چیزی که فعلا تخریب شده باید زودتر آماده شود که 4 نفری که اینجا کتاب فروش بوده و 40 سال در اینجا خدمت کرده و کار کرده باید زودتر یا برشان دکان داده شود و اینجا برشان زمین کار مهیا شود. دا په داسې حال کې ده چې د مزار شریف ښاروالۍ د ښار د ماسټر پلان له مخې د روضې شاوخوا د څه باندې 500 هغو پخواني مارکیټونو د نړولو لړۍ پیل کړې چې جوړښت یې تر نیمې پیړۍ زیات عمر لري. د ښاروالۍ د مسؤلینو په وینا دغه مارکیټونه به بیرته په معیاري بڼه ورغول شي څو د سوداګرو لپاره مناسب چاپیریال برابر او د ښار ښکلا زیاته شي. امان الله عادل، حریت راډیو، مزار شریف.